انا لله و انا الیه راجعون یو سور از مخکې ډاکټر انورالحق جبارخیل یو چا ووژو او زه په دې ویډیو په اخر کې ورته وایم چې ډاکټر انورالحق جبارخیل چا ووژو. زه به کسان تاسو لږ معرفي کوم انشاءالله، لیکن هغه نه مخکې زه غواړم چې دغه په ژوند باندې لږ بحث وکم. په 2002 کې هغه IMC په نامه یو موسسه شروع کړه چې الحمدلله ډیر خلکو ترنه مختلف بخشونو کې فائدې واغستلې، په شمول د صحت بخش کې چې ډیر قابلان ته فارغ شوي خلکو په انګلیسي زده کړه. هغه نه بعد هغه موسسه ابن سینا په نوم مکتبونه شروع شول او همداسې نور هم پروګرامونه درلودل. دا موږ نه هېرو چې واقعا په دې بخش کې سړي خدمت کړی دی او الله دې نه قبول کړي. لیکن وخت یې دوی سره لکه څنګه چې موږ ګورو هغه رواني مشکلات سره مخامخ شو، چې رواني ذهني مشکلات سره مخامخ شو. چې کله دا رواني مشکلات سره مخامخ شو خلک خبر شو چې د خبرې ګډې وډې دي، که د خبرې منګه په سوشل میډیا باندې واچو په تلویزیون باندې واچو نو زمونږ ته به خلک کلیکس او ویوز راشي. نو همدا ډول باندې بې معنا تلویزیونو دا دعوت کو او بې معنا پښتنې ته کولې، هغه پښتنې ته کولې چې کوم پښتون جوابونه دوی سره پخپله وو. څه دپاره چې وی شرمی، څه دپاره چون هغه مریض دی چې د ده نه ګټه واخلي. او سوشل میډیا والا خلک خصوصا یوټیوبران فقط د یو څو کلیک یو څو لایکس دپاره د دوامداره کور ته تلل، اخوا دیخوا ګډې وډې پښتنې ترنه کولې تر څو پورې وی غږی او هغه نه جوابونه واخلي او هغه جوابونه وروسته د مسخرې یو موضوع وګرځي. او همدا خلګو چې د هغه شخصیت ووژو، او همدا خلګو چې د هغه نوم ووژو. لیکن ما ته جالبه دا ده چې کله هم زمونږ په جامعه کې ته کار کوې، ته قوي یې، هیچ چاته ضرورت نه لرې، ذهني جوړې، فامیلي جوړې، اقتصادي جوړې، د هر چا د زړه سره، چې کله هم ته په نویو مشکلاتو کې مخامخ شي نو هر سړی بیا تا باندې ریشخند وهي، لیکن یو کس هم ستا دروازه نه ټکوي، پښتنه د نوکي چې ورور تا باندې څه چل دی. حت نه زیاتو کسانو ماته دغه ویډیوګان رالیږلي دي چې وګوره ذاکر نایک باره کې داسې وي، وګوره اسلام باره کې داسې، وګوره زه باره کې داسې وي، لیکن ما دا مناسب ونه ګڼله چې زه په هغه باندې ویډیو جوړه کړم. حالانکه دغه یو موضوع باندې موږ بحث کړی دی چې هغه ویلي وو چې د څلور نه ډېر ښځې په اسلام کې ماته اجازه شته دی، په همدې باندې موږ بحث کړی او هغه نه بعد زموږ د هغه ترمنځ کې خبرې هم شوي دي چې زه کله پوه شوم چې دا مسایل د ده عقیدوي نه دي، یعنی دا په دې فکر نه ده چې دا کار باید داسې وشي، لیکن ذهني د مشکلات د وجه نه دا بعضې خبرې کوي. نو هغه موږ یوازې پرېښودو، حالانکه موږ سره نور هم مخکې لاړو تر څو پورې بعضې موضوع کې دوی ته وضاحت ورکړو. او استاذ قاضي زاده سره هم بحث کړی دی ډیر په مینه محبت نه ډک چې تر څو پر دې موضوع کې هغه ته هم وضاحت ورکړي. لیکن متاسفانه په افغانستان کې خلګو هر مسله والله علم چې دغه ژوند چا وژلی دی، یعنی ژوند د چا ته نغستی دی، لیکن دغه شخصیت وژنه، دغه نوم وژنه، دغه فامیل، هر موضوعاتو باندې میډیا او خصوصا یوټیوبران ګوري. ورونو چې کله هم تا ځان ته فرقان کې نه دی یو حد ونه ټاکې چې څه شی موږ خپرولی شو، څه شی نشو خپرولی، دا کوم شی چې موږ خپرو د چا ژوند بدلی، که چا ژوند تباه کوي، که دا فکر ونه کوئ وقسم بالله چې هیڅ ځای کې به تاسو حد ونه لرئ چې دا زموږ حدود د دننه مخکې نشو تلی. که ستاسو حدود فقط ویوز او کلیک ترو او پیسې وي، نو بیا تاسو باید الله نه وډار شئ او خپل ځان باندې وډار شئ، ځکه داسې ورځ رانه شي چې د خپل د مور او د خور عکسونه وانچوئ، ویډیوګانې وانچوئ دې دپاره چې هغه نه هم کلیک ترو راولئ. زه په دې هم خبر یم چې کوم افغان هندوستان ته تللی وو ظریف، هغه هم وژل شوی دی. ګوري په اسلام کې هیڅ څوک اجازت نه لري چې یو شخص د مرګ فیصله وکړي، که قصاص یا همداسې نورې هر فیصلې کېږي د هر چا په باره کې، هغه د شریعت د چوکاټ کې دننه د قاضي فیصلې دي. یو شخص که څوک هم په هر حالت کې وي اجازت نه لري چې ژوند واخلي، نو پخپله مو پولیس جوړیږي، نو پخپله قاضي جوړیږي، او نو پخپله هلته سزا ورکوونکی جوړیږي. او دنه پس دا فکر وکوي زموږ په جامعه کې چې سبحان الله چې یو کس ښه کار کوي موږ ورته ډېر دعا کوو، لیکن چې کله هم هغه نه یو انسان په حیث اشتباه وشي موږ غواړو چې هغه بیرته ووژنو، یا شخصیت یې ووژنو، یا بیخي ژوند ترې نه اخلو.
زکل کل خپل ملګر دیم چې ډیر زیات احتیاط کوي زکه موږ یو جامع کې ژوند کوو چې انسان کل بنی آدم فی خطا ده هر انسان کې اشتباه ده اشتباه نه کیږي دا زمنګ پم دې سره جوړ شو یو یعنی موږ الله هم داس جوړ کړی چې موږ نه اشتباه کیږي مې الله و تاسو ډیر وخت او بخي لیکن د افغانستان جامع په عمر کې تاسو نو بخي ورنو خویندو دنه بعد چې منفی ویډیو ګوري دنه بعد چې پویږي چې دا کوم کار یوټیوبران کوي یا هم داسې نور خلک کوي میډیا کوي او دا صحیح نه دی صرف خان دی او ته مه صرف کمنټ مه کوئ صرف سړي خان مه وایي په خپل د مسلمان ورور وګوري خپل فامیل غړی وګوري او د هغه کس غور وکوي هر یو ظالم چې کوم دا ظلم کوي هغه رپورټ کوي که نظام ته رپورټ کوئ که فیسبوکونو ته یوټیوب ته رپورټ کوئ تر څو پورې خپل په ظلم باندې خبر شي زه د فامیل ته صبر عظیم غواړم او الله سبحانه وتعالی ته جنتونه ورکړي او ټول کوم نیک کارونه چې کړی دي الله ته نه وبخي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.